ایمرجنسی کې ډیلیوري کیس پیښ شي نو د دې کې خارګو ته سادې ته اسپاتول ته رسیدل د انتهایی سخته ګرونه خبره ده. ګوډی کې اوس خاک شوی دی ښځې وړ کې څوکوم دي دغه ګوډي والا هغه پیدل مندې یو نیمه دوې ګنټې مزار به کوي هغو سره ماشومان بچیانه او نه انتهایی سخت تکلیف ده. دوه پا خدی اوڑکیا دی او سخت مصیبات مو خو مو ته خو نه خدی اوڑکیا سره دی او پیدل تا کاټ غټ مزال دی نو ډیر هر تکلیف سره وخت دی بس الله خیر وي ارمی ولک تدارې پیش دی تو زر تر زره داغه روډ ده زر تر زره جوړ کړی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو زده کوم نیوز نماینده سواب جام په دی وخت ضلع کورم سنټرل علاقې درګی کې موجود یم چې دلته د دې علاقې خلکو ته ډیر زیات مشکلات راپورته شوی دی او دلته قدرمنو لیدونکو تاسو خپل هم وینئ چې د روډ ډیر زیات خراب دی او دلته د دې علاقې کوم خلک دی هغه هم سره ویلار دی هغه سره به زه خبرې کوم تاسو هم سره شو د مو څ کلا ساده نه راتلو نو مو دې ته خپاو سره دې کې د مو دا ګوره دی خخیږي نو مو سره زنه ناوې هغه غریبونه پیدل اخسر پر وختلې انتهایی سخت تکلیف دی علاقې کې نو دا روډ منی تقریبا دوه نیم درې کاله وشولو خو دا روډ کور سار ته ونه رسیدل زوري دا اوس دا ځای جوړ کړی وای دا ځای ډېر خراب دی که موټر دی که موټر سایکل دی که ټریکټر دی ټول دې کې ډېر زیات ودرېږي او موږ ته دې کې د ګوډي دوره سخت تکلیف دی اوس به دې نه موږ تقریبا یو نیمه ګنټه مزل پیدل کوو دا ګوډه به واپس بیا سادې ته ستنی مو څو بانډې ته نه کسرت نه کوځه کې مو کور دی نو څه مو دې نه څو مو ته تقریبا 200 روپۍ کرایه دی هغه دې ته خو مو 200 روپۍ کرایه څه پرونه کوي خو مو هغه دې ته شوي ګوډي کې ورسیږو دا ګوډه به واپس دې نه ستنیږي مو به دې نه پیدل دوه ګنټې مزال دی مو باغ چې زنه نه پوس په هغه کې دی پیدل مشمونه دی هغه ما کوس لرو پوس هر ته وخت لرو انتهایی سخت تکلیف دی د مو هارمی والا ته دا ریکوست دی چې زر ته زر دا روډ د پوخ کړل شي او په دې باندې د شګه وچول شي د کنسټرکشن د وشي دی روډ ډیر ضروری دی کني چې دا کور باندې وشي د کنسټرکشن کور انتهایی دې خارګو د دې لکه کې ډیر زیاته مسله دی بل دا تاسو خپل کس د مو بوټون وکسه د مو الارت وکسه بس دا حال دی په کار دی چې دا مو ته برابر شي بس دغه خبره دی د مو مو ته سخت مصیبات دی دغه خبره دی چې مو ته دا زر جوړ شي او دا وخت ته دا ګوره اوس نیم غار کړی دی بس دا ډېر مو ته تکلیف دی هغو ته بس دا د مو سوال ځواب دی چې مو ته دغه برابر کړي نور د زلته زره جوړ کړلی شي اوس دا حالات تاسې خپل لګسترګې وغوړو تقریبا یو نیمه ګنټه وشوه چې دا ګوره دی کې ویلوړ دی نه په دومره خټه دي زور کې انسوم نشي خطه خو دا د وکه مو ارمي ولک دا ریکوست دی چې زر تر زره دغه روډ د زر تر زره جوړ کړی تقریبا دغه جوړور نه مخکې نه ضرورت روډ نه مخکې دا ته جوړ کړای و نور گزاره کیږي او دا روډ خبر دی چې خبره کور په سويږي او دوی روډ ساده رسوله او دې چې خبره ګوډی نه شي دا په کور سره واښ څنګه مګر چولې چې مو گزاره راوونه ورسته په خواله او دلته خدا ګوره خاخ دی دا به اوس تقریبا کشپار غلله تاسو بیا پیادل چو شپا خدی ورګیا دی او سخت مصیبات مو خو مو ته خو نه خدی ورګیا سره دی او پیدل تا کاټ غټ مزال دی نو ډیر هر تکلیف سره وخت دی بس الله خیر ته خبره ته وګوره ساو ته چې جوړ راشه خلک سخت مصیبات سره وخت وار شه باندې راشن او خارڅه او مریض او بیمار مړی هر شاید مو باندې لړ باندې بس دینه مو سخت تکلیف دی مو ته سنټرل علاقې د کورم چکومې دي دا ډېرې سخت مشکلات سره مخامخ دي نیکه زرات نه اخ سیر ته روډ جوړ دی او دویم چېډی نه دغ سیر ته روډ جوړ دی دغه مانځ کې خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي خو دلته د دې علاقې خلک دا غوښتنه کوي چې مونږ ته زر تر زره دا یو ځای خراب دی دا ځای دې جوړ کړی شي. کیمرامین علی جان سره صاحب جان اورکزای کورم نیوز درګي کورم نیوز.